سنگا خولای د قران رب رانی گلای د قران برکاتی کړه حاصل چا چې منلای د قران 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 سنگا خولای د قران رب رانی گلای د قران برکاتی کړه حاصل چا چې منلای د قران قرآن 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 الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. سورة الأنعام شروع دي يو نبي نمبر آيات دي ومسفارة دا سورة الأنعام كي ندي جانا تريو سلسلورم نمبر آيات بوري پس دا وضاحت دا مسئلی دا توحید نا رتنا زورنا دا مشرکانو تا او ترغیب ورکی قرآن کریم تا او دارنگی منکرینو تا یرا ورکی و عقلی دلائل با پیشکی و ما قدر الله کی رب داده چی منکرینو دا قرآن ویلا چی تا دا انبیاء و اقتداء کئی نو دا مشرانو ولی نکی چی کم مشرکان تیر شویدی نو جواب دا غی داشو چی دی دا اللہ تعالی قدر نکی نو هغه لایق ته اقتداء نه دي څوک چې د الله سره تعلق نه ساتي هغه څه به تک نه کوي. په دې آیات کریمه کې زجر او رټنه ده هغه چاته چې انکار کوي د الله د کتاب نه او یا د الله معرفت او د هغه حق معرفت چې دی هغه نه حاصل او د الله د رحمت انکار کوي. وما قدر الله حق قدره دی لوی نه ده کړي د الله هغه لوی چې څنګه د الله د شان سره مناسب ده. بیا د دین تعبیر په حدیث کې راځي ما عرف الله حق معرفته دوی الله تعالی نه دی پیژندلې په هغه اندازې سره چې څنګه د الله د شان سره مناسب. د دې آیاتونو په شان نزول کې مفسرینو بعضې واقعات ذکر کړي دي چې څه یهودو د هغې په باره کې دا نازل شوی دی د هغې انکار وکړه د ټولو آسماني دودونو نه. ابن ابي حاتم سعيد بن جبير روایت نقل کله مرسل چې سره د يهودنا راغ هغه ته مالک ابن سيف ویلا نبی عليه الصلاه والسلام سره بحث مباحثه شروع کړ. نبی عليه الصلاه والسلام ورته ویلا انشدك بالذي انزل التوراه على موسى هل تجد في التوراه ان الله يبغض الحبر السمين وكان حبرا سمينا. نبی صلى الله عليه وسلم ورته ویلا زد الله په ذات ته قسم درکوم کوم چې تورات په موسى عليه السلام نازل کړې ده په تورات کې دا خبره نشته چ الله د هغه عالم سره چې هغه چاق وي پیړ وي هغه سره الله مینه نه کوي هغه بغض ورسره کوي او دا خپله وکانه حبرا سمینا ښه چاق ته و ښه پرسېدلی. نو فغضې به په دې باندې دا سړی غصه شو او وویله چې ما انزل الله علی بشر من شی وایي. ملګري ورته وویله چې دا دې څه وویله. موسی هم په ټول انکار وکړ او د دې په څیر نور هم داسې واقعات مفسرینو نقل کړي دي اصل کې دا خبره یهودو کړې وه چې ما انزل الله علی بشر شي د ډېر بغض او د ډېر حسد او غصې نه او د ډېر عداوت نه دی د ټولو وحي نه انکار. نو او بعضې وایي چې دا قریشو مشرکینو دا خبره کوله چې ابن کثیر دې ته راجح ویلی دی او دا د ابن عباس او مجاهد قول هم دی هغه ځکه چې وایي او ابن کثیر وایي هم دا خبره صحیح ده چې دا قول اصلا مشرکانو د مکې کړی ځکه یهودو انزال د کتب آسمانیونه انکار نه دی کړی. جواب دار چې دا کېدی شي شاز واقعه دغه سړي مالک ابن سیف یهودي د غصې نه کومه خبره کړي نور یهودو خو
د آسماني کتابونو نه انکار نه کو، د تورات انکار نه کو، د موسی علیه السلام انکار نه کو. او کفار د قریشو چې وو نو هغه رسالت د نبی علیه الصلاه والسلام نه منه، او په دې وجه نه منه چې دا بشر دی. نو په دې سره د ټولو انبیاو رسالت نه انکار شته، ځکه چې الله تعالی خو ټول انبیا بشر رالیږلي دي. ما انزل الله علی بشر من شيء، او دوی ویلي په سورت اسراء کې به راشي چې وما منع الناس ان يؤمنوا جاءهم الهدى الا ان قالوا ابعث الله بشرا. د دې خبر نه انکار کو چې الله بشر څنګه رسول راولي، باید ملائکه راشي. هغه وایي چې دا قول اصلا د مکې والاو به دا خبره. په هر حال اعتبار عموم د الفاظو لري، خصوص د سبب نه نشته. دا که د یهودو قول وي او که د مشرکینو قول وي د مکې، خو الله رب العالمین وایي چې څوک داسې خبرې کوي هغه الله نه دی پېژندلی. وما قدر الله حق قدري، دوی لوی نه ده کړي د الله حق قدري څنګه چې مناسب ده د الله د شان سره. دا حق منصوب دی په مصدریت سره، او اصل کې دا صفت دی د مصدر محذوفه. وما قدر الله قدره الحق، دوی عظمت د الله نه دی کړي څنګه چې د الله د شان سره مناسب دی. خو چې کله اضافت موصوب ته وشو نو بیا منصوب شو ده د وجه د هغه عامل نه چې په هغې باندې د ده موصوب منصوب شوی. وما قدر الله حق قدري، دی نه دی پېژندلی الله په مناسبو پېژندلو باندې چې څنګه د الله د شان سره مناسب دي. دی الله نه دی پېژندلی، د الله معرفت دا نه دی ګوره چې سړی په قطع وایي الله الله کوي، نه د الله په صفاتو کې سوچ. ويتفكرون في خلق السماوات والارض، الله په مخلوقاتو کې سوچ، د هغه عظمت او لوی معلومول، او د هغې په نتیجه کې د هغه سره مینه پیدا کیدل، او د هغه د غضب او قهر نه یریدنه. دې سره د انسان معرفت پیدا کی. دا نه چې فقط دا فطري لحاظ سره ته وایي چې بس الله زما رب دی او هر څه خالق او مالک الله دی، نه. د الله د شان سره چې څنګه مناسب دی، او دا د ډېر ګرانه خبره ده چې کومه مطالبه شوې ده چې وما قدر الله حق. یو سړی د دې خبرې نه انکار کوي چې الله څنګه په بشر باندې وحی را لېږي، دا خو ډېره غټه ګرانه خبره ده، نو د الله نه دی پېژندلی. یا مثلا د مړو د ژوند په رابطه شک کوي، نو د الله نه دی پېژندلی. په هر یو ګران کار کې چې ته شک کې چې دا به څنګه وشي، لکه مشرکانو شک کوو که نه چې یاره دا مړی شي رمیم شي او شګي شي او خاورې شي او وړوکې شي، دا به څه کېږي؟ نو ته الله نه دی پېژندلی. ته که الله وپېژنې او د الله عظمت او لوی ستا زړه ته ښکته چې بیا دا خبرې نه کوي، مانا یې ده. نو د دې وجې نه چې دی الله نو پېژندلی، نو اذ قالو ما انزل الله على بشر من شيء، نو دی دا خبره وکړه. دا تفصیل ده د دی د عدم قدر د الله د معرفت. اذ قالو، کله چې دی دا خبره وکړه دوی چې ما انزل الله على بشر من شيء، نه دی نازل کړي الله په اس نبی باندې هیڅ شی. ما انزل الله على بشر من شيء، په ایس بشر باندې الله هیڅ وحی نه ده نازله کړی. نو انکار شد ټول رسالت نه، ټول انبیاو د رسالت، ټول انبیاو د رسالت نه انکار، دا خو ډېره ګرانه خبره ده، ټول نه مني. نو قل، ورته ووایا تاسو انکار کوئ چې الله په هیڅ بشر وحی نه ده نازله کړی. من انزل الکتاب الذی جاء به موسی، چا نازل کړی دی؟ من انزل الکتاب، دی سلبی کلی کړی او ټول انکار کړی چې هیڅ کتاب آسمانی الله په بشر نه دی نازل کړی. نو دا غي جواب په یو جز سره وک، دې ته الزامی جواب وای چې خاطی انکار کوي چې هیڅ بشر باندې الله هیڅ وحی نه نازل کړی. نو جواب ورته دا وک چې من انزل الكتاب الذي جاء به موسی، چا نازل کړی هغه کتاب موسی علیه السلام هغه راوړی دی، الذي جاء به موسی، اغا چې راتلل کړی دی پای باندې موسی علیه السلام، چې هغه نورن وهدى للناس، اغا رڼا وا رهنمایي وا د پاره د خلکو، دلایل پکې وو، حکمتونه پکې وو. اغا کتاب چا نازل کړ؟ او تاسو څنګه انکار کوئ؟ تجعلونه قراتیسا، دبل زجر. اغا الهي کتاب چا نازل کړی چې تاسو هغه سپاره سپاره کړو؟ کاغذ کاغذ کړی مو، اجزا اجزا کړی مو، تجعلونه قراتیزا، تاسو هغه په مختلفو برخو باندې شلو بدونها، چې تاسو به ښکاره کولی د خپلې خوښې مطابق، وتخفون کثیرا،
او ډیر بم پټولي تجعلونه قراتیس دا د دې هغه خواست او قواحت ته اشاره کوي چې هغه کتاب چې په موسی علیه السلام راغلی و په هغه کې نور او هدایت و په ځای د دې چې هغه تاسو منلی وی تاسو په هغې کې څه وکړو تجعلونه قراتیسا تاسې هغه وګرځوو مختلفې مختلفې برخې او کاغذونه حصې قراتیس جمع د قرطاس کاغذ ته وایي یعنی ټوټې ټوټې م کړو د څه دپاره تبدونه چې کوم به ستاسو خوښ وو هغه به م ښکاره کوو ستاسې د مجاز مطابق به وو نو هغه کتاب ستاسې لاس کې و د هغې نه م څنګه انکار وکړو دا د زیادة تقریع او تقبیح او تبکید دپاره الله دوی ته دا واضح کړه چې د هغه کتاب نه چې په موسی علیه السلام نازل و تاسې هغې نه څنګه انکار وکړئ هغه کتاب چې تاسې به هغه ټوټې ټوټې کوو او حصې حصې کوم څه مخکاره کوم څه پټوو دا یې مزید قباحت و نځي وتخفونه کثیره او ډیر د هغې نه تاسې څه کوو پټوو علمتم ما لم تعلموا انتم ولا آباؤکم او په دغه کتاب د الله کې داسې علمونه وو دا غي علم مخلوقاتو کې چاته نه وو وعلمتم او تاسو ته علم در کړی شوی معلومات در کړی شوی وو په هغه کتاب کې ما هغه معلومات لم تعلمو تاسې په هغې باندې هیڅ نه پوهېدلی ستاسې په وس کې نه وو او یا علمتم کې اشاره ده په لسان د محمد صلی الله علیه وسلم باندې تاسو ته خبر در کړی شو پس د تورات نه وعلمتم تعلیم در کرشو خبر در کرشو تاسو لرا ما لم تعلموا انتم ولا آباؤکم دا غا علمونو چې تاسو په هغې باندې نه پوهېدلی او نه ستاسې مشران الله تاسو باندې فضل وکړو او داسې علوم یې درته در نصیب کړو واسطه او ذریعه د دې وحي باندې چې تاسو په هغې باندې نه پوهېدلی او نه ستاسې مشران دې آسماني کتابونو په وجه باندې الله تاسو ته علم درکړو نو اوس د دې نه انکار کوئ او ډېر ناشنا ده او ډېر بعید ده د عقل نه قل الله ورته ووایه وا دوی به چوپ شي خجالت به شي ورته ووایه قل الله هغه الله نازل کړي دي قل الله یعنی انزله الله یا الله انزله قل الله انزله الله هغه نازل کړي دي الله نازل کړي دي او جواب امر نبی علیه السلام ته په دې خاطر وشو چې ته جواب ووایه دوی خو نه شي همدغه جواب متعین دی چې دغه نازلېدل د الله ثم ذرهم فی خوضهم یلعبون بیا یې ورک که پرېږده پس د دې الزام د حجت نه په دې خپلو باطلو کې یلعبون لوبې کوي لوبې هېڅ نتیجه به پې نه وي مرض هېڅ نفع او هېڅ فایده به پکې نه وي هسې به وخت ضایع کړي وهذا کتاب انزلناه مبارکون مصدق الذي بين يدي ولتنذر ام القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالاخره يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون وهذا كتاب تصديق ترغيب قران كريم تا او داغه پنځه صفات ورسته د ذکر د تورات او اشاره دي ته دا چې تاسو هغه کتاب نه منو چې موسی عليه السلام راغله هغه ټوټي ټوټي کړو نو دا قرآن منزل دی دا ومنئ که هغه ونه منه الله موقع در کړه وهذا او دا قرآن کریم اشاره ده قرآن ته کتاب عظیم الشان کتاب دی تنوین د پاره د تعظیم دی لوی عظیم الشان کتاب دی انزلناه الله ما نازل کړی دی نازلونکی یې زیما بل څوک نه دی انزله نازل کړی دی کتاب انزلناه الله یې مونږ نازل کړی دی مبارکون د ډېرو پیدو او د خیر او د نفع کتاب دی ولی د دنیا او د آخرت په فیدو مشتمل دی په علومو د اولین او آخرین مشتمل دی او فواید یې نه خلاصېږي د شافوري وایي مبارکون خیر او نفع ډېره ده د خیر په طرف باندې دعوت ورکوي د منکراتو نه منع کوي او الله ته انسان رسوي او په دې باندې چې څوک منګولي ولګي عمل پیو کې عزت به الله ورکړي دنیا او د آخرت د عزت او د کامیابۍ سبب نو دې وجنه وایي مبارکون د خیر او د برکت کتاب دی مصدق الذی بین یدیه تصدیق کوونکی دی د هغه څه چې د دننه مخکې راغلي دي هغه رښتیا ګڼونکی دی تورات او هغه کتابونه چې نور مخکې راغلي دي هغه یې تصدیق کوي او اصولو د شرایعو کې
اصول طول انبياء يو دای دویم سر مصدق الذي بين يديه تصدیق کون کې ذکر دی په دې کې توحید دی رد دی شرک دی بشارت او انذار دی او دغه مزامین مخکې کتابونو کې هم لتنذر ام القرى ومن حولها دریم صفت د دې قران لدې د پاره راغلی دی ولتنذر د الله د عذاب نه یېره ورکي ام القرى مکی والا او تا ام القرى مکی ته ویل کیږي ځکه چې دا د ټولې دنیا د آبادۍ اول کور دی لکه سورة آل عمران کې تیر شو ان اول بیت وضع للناس للذی ببکة مبارکا وهدى للعالمین نو ام القرى ته ځکه وایي چې دا د ټولې دنیا د آبادۍ اول مرکز اصل دا اصل شد ټول دنیا د کلو او د آبادیو کاول دا جوړ شوی او بلدا چې دا د ټول کلو والاو قبله ده کنه ام القرى ومن حولها او غا چې دین اگر چاپیر دنیا دا ومن حولها کې ټول دنیا دا خو دا ټیکنالوژي او سینس او دا اسباب نو خلکو څه سوچ کولای نشه بده کې ومن حولها نه څه مقصد ونن دا ثابته ده چې د ټول دنیا منز دا بیت الله مکه مکرمه ده او بیت الله شریف دا دلیل شه په عمومیت د نبوت د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیه الصلاه والسلام واجد عربو نبی نو بلکې قران دی لراغله دی چې اول د مکی والا په ویره ومن حولها او کم چې د مکی نه غیر چاپیر دنیا دا شرقا غربا شمالا جنوبا نو بیا ټول دنیا په دې کې رااله د ټول دنیا د پاره دا قران او دا نبی عام شو لکه څنګه چې سوره اعراف کې راځي الله فرمایي قل یا ایها الناس انی رسول الله الیکم جميعا او انسانانو د ټول دنیا عزت تاسو ته د الله رسول ما دا هم دلیل دی په دې چې نبی علیه الصلاه والسلام د ټول دنیا د پاره پیغمبر او قران د ټول دنیا د پاره د هدایت کتاب دی د دې پر اتو سره ټول دینونه منسوخ او له منځه تللي دي او د هغې ضروري مسلې الله په دې کتاب کې راجمع کړي دارنګه سورت ال عمران کې تیر شو وقل للذین اوتوا الكتاب والامین یهود نصارا او عام امیان او جاهلانو ته وایا اسلمتم اسلام منی کنه وان اسلموا فقد اهتدوا اسلام یې ومنه نو بس دا سم لار باندې دي وان تولوا کې اسلام منلنا لاړل ریخسته په خپل دینونو پاتې شو نو پروای مسا تف انما عليك البلاغ والله بصير بالعباد ته تبلیغ کوه نور الله په خپل بندگانو څه خبر دی او حدیث په دې باندې دلیل دی نبی علیه الصلاه والسلام فرمای بخاری او مسلم حدیث دی اوتیتو خمسا لم يتون احد من الانبیاء قبلی من شیان ما تر اکرې شوی دی خصوصیتونه چې دا خصوصیتونه د مان مخ کې د بل نبی نو یو پاره کې داو وكان النبي يبعث الى قومه خاصة وبعث الى الناس عامة نبي با خلق تا زان لزان لتا قومون تا او زد طول انسانیت دا پار را لگر شوه ما ومن حولها كفيدة داشوا دا قرآن دا طول دنیا دا پارا دا هدایت سر چشمه دا بل چه نشتر که هدایت سو غواری که پا هر جنسیت پوری و هر وطن پوری دنیا کی تعلق ولری ابا قرآن تراج نو دا دا قرآن کریم بل خصوصیت شو په دې سره د ټولې دنیا والاو ته پیغام شو چې دا قرآن ستاسې دپاره دی راشي او په دې باندې عمل وکړه والذین یؤمنون بالآخرة یؤمنون به هغه څوک آخرت مني هغه به قرآن مني وهم علی صلاتهم یحافظون او بل نخې داره چې په مانځه باندې به همیشوالی کوي ولې ځکه چې څوک آخرت مني نو هغه هلته یریږي د عذاب نه نو دغه خوف په ده باندې باعث شي د دې چې په قران کې تدبر او سوچ وکړي او قران ته راوګرځي نو چې کله دغه سوچ پیدا شي د کې نو امام براوړي په قران او په رسول الله صلی الله علیه وسلم با. او دغه علامه بدای چې دا به د مانځه دوامدار حفاظت کوونکی او مونږ چې کله انسان کوي نو هغه نور عبادت به په اسانۍ سره دا علامه ده د یو مؤمن مسلمان چې په مانځه کې پابندو په صحیح طریقې سره مونږ کوو نو نور اعمال به پاغي باندې قياس کی نو امام رازي وي ګورا والذين يؤمنون بالاخره يؤمنون به وهم على صلاتهم محافظون وي الا ترى انه لم يقع اسم الايمان على شيء من العبادات الظاهره الا على الصلاه فظاهري بندګي او عبادات کی د ایمان اطلاق په بل عبادت نه ده شو غیر د مانځنه لکه څنګه چې آیات د بقره کې ملي رازي وما كان الله ليضيع ايمانكم
الله نه دی چې برباد کی ستاسی هغه مخکې منځونه د منځونه نه تعبیر په ایمان باندې و او به وای ولم یقع اسم الكفر على شيء من المعاصي الا على ترك الصلاه نه دی واقع شوی نوم د کفر په هیڅ شي د معاصی و مگر په ترک د مانځه باندې په شریعت کې اطلاق د کفر شوی دی لکه څنګه چې حدیث کې راځي من ترک الصلاة متعمدا فقد كفر چا چې مونځ پرېخوستو په قصر دا دی چې هېڅ مونځ باندې خبر نه دی وخت نه خبر نه دی اهمیت نه ورکوي نو دا خصوصیت د مانځه چې د اطلاق د ایمان په کله کله کېږي په مانځه باندې او دارنګه په تارک باندې د کفر کېږي دا دلیل دی په اهمیت د مونځ او د دې وجه نه ګوره سړی په مانځه باندې حفاظت او دوامداري او همیشوالی کوي او خیال ساتي هغه په نور نیکو کارونو کې مخکې او د بدو کارونو نه ځان ساتي خو چې مانځه کې سست و بلمازه و بیا هغه هېڅ سړی نه دی هېڅ شی پکې نشته نو د قرآن کریم د منونکو د پاره دا شو چې والذین یؤمنون بالآخرة یؤمنون به د قرآن والاو صفت دا دی چې هغوی به آخرت مني او بل دا خو یې عقیده شوه او دا غیر د پاره په اعمالو کې غټه نه خصه شې ده هغه په مانځه باندې حفاظت یحافظون د مانځه د اوقاتو خیال ساتي یحافظون د مانځه د واجباتو سننو خیال ساتي یحافظون مونځ د فساد نه ځان ساتي یحافظون دوام او همیشواله پې کوي دا ټول په دې کې شته دا نه چې د یو وخت مونځ کوي نور نه کوي ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او قال اوحي الي ولم يوحى اليه شيء ومن قال سانزل مثل ما انزل الله ولو ترى اذ الظالمون في غمرات الموت والملائكه باسطوا ايديهم اخرجوا انفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون ورست القرآن الكريم ده صداقتنا الله وسترتنا زورنا زجر ورکی پدری قسمه ظلمون سرا چاغا ده قرآن الكريم ده مخالفت سره تعلق قرآن خو نمانی دا نمان الپریده چه دا نزان دروغ جوڑی پا الله بانده دا پا دروغ و دلائل جوڑی ده خپل شرک ده اثبات ده پارا ده خپل کفر ده پارا د الله سره د ولد او د نازولي د پاره نو فرمای ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او څوک دی ډېر لوی ظالم دا غچانا جوړي په الله باندې دروغ دا ډېر لوی ظالم دی دروغ خلق په خلکو باندې وای دروغ د خلکو په منځ کې ناروا دي خو ډېر غټ ناروا ده دروغ په حق لا غدا ده چې په الله باندې دروغ وای چې دا دروغ دا دی چې الله وحی نه ده نازل کړي دا هم د مخکې آیات سره متعلق دا لوی دروغ دی چې ته د دې نه انکار کوې چې الله وحی نه ده رالېږلی او یا یې په بشر نه ده رالېږلی نو یا ته په دې کې تحریف کې لفظن یا معنن یا الله ته نسبت د شرک کې یا دعوه د نبوت کاذبه او دروغجن نبوت کې چې ماته الله پیغمبري راکړه دا ټول په الله باندې دروغ دي وقال اوحي الي ولم يوحى الي شيء ويا دعواي چې ما تا وحي شوي دا او حال دا چې هغه ته هیڅ شی وحي نه شوي دعوه د نبوت کې په دروغ سره دا لوی ظالم او لوی گمراه او بدراه انسان دی چې الله باندې دروغ جوړي او یا ډایرکټ ځان ته نسبت د وحي کې چې ما ته الله وحي کړی دا ومن قال سانزل مثل ما انزل الله او دارنګي هغه څوک لوی ظالم دی چې داوه کوي د دې خبرې چې زه به نازل کوم په مثل د هغه وحي چې الله نازله کړې ده یعنی داوه د معارضې کوي د مقابلې کوي د هغه وحي چې د الله د خوا نه راغلې ده لکه سیرت کې راځي چې نظر ابن حارث به ویله چې ګوره که ده غوندې خو زه هم تاسې ته قصې کولی شم داسې قصې کوي لکه سورت انفعال کې یو دیرشم آیات کې هغې ته اشاره شوې ده وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين نظر ابن حارث با مكي والاو تو هلا چه دا خو من واوریدلی دی قصی دی زڑی لو نشاء لقلنا مثل هذا فمن وغوارو من غم دسی جوڑا ولی شو ویلی شو دا دعوة شو دا دی کنه چه ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله دا وحی خو زمرا ولی شما دا خو څه نه ده الله په دې باندې رد ولو ترى اذ الظالمون في غمرات الموت
ولو ترى اذ الظالمون اوس دغه خلقو حالت خي منکرین د قران په اخرت ولو ترى کچه تری دریتا ال دنکه اغه حالت چکلا ظالمان فی غمرات الموتی فاغه سختی او تکلیفونو او زلکدن د مور کیوی د نفس په وتو کی غمرات الموت حال د زن کدن ته ویل کی والملائکه باسطو ایدیم او ملائکی وروګدون کی د لاسونو باسطو ایدیم لاسونه وروګد کړي د دې د روحونو د قبض کولو د پاره یا د دې د وهلو او د عذاب د پاره وهیه او دې روح ته وايي حدیث کې راځي چې اے خبيث روحي د خبيث بدن نه راوځه وایي نو دا داسې حالت کې راوځي د رګونو ټول شکیږي لکه په مالو چو کې چې ازغدار لخت راکاږي او ټول د ځان سره راکش نو دا ټول رګونه داسې وشکي والملائکه باسطو ایدیم ملائک لاسونه ورغوت کلی د عذاب د پاره د وهلو د پاره دلیل په سوره انفال آیات د 50 ولو ترى اذ يتوفى الذين كفروا الملائكه كتبيني ال دون كي هغه حالات کله چې وجني ملائکه هغه کسان چې کافران دي وی یضربون وجوههم وادبارهم په دې مخ مخ وهي او په دې شا شا باندې وهي او ورته وایي اخرجوا انفسكم راو باسي دا ستاسي دا مرداري ساګاني په دې مردارو بدنونو کې چې تاسو په قرآن خلاف کو او تاسو په حق خلاف کو اخرجو انفسکم یعنی اخرجو الینا ارواحکم من اجسادکم راو باسي اوس په خپل راو باسي که تاسو تکړه استی دا ستاسو روح راو باسي یا اخرجو دې ته پاره وته وای اوس دا خلاص کوي کنه الیوم تجزون عذاب الهون من وزی تاسو ته درکول کی سزا د بد او سپک عذاب دا سپک عذاب شي دی هغه دا دی چې د دې سره سختی کیږي په مرګ اشاره الیوم ته په وخت د مرګ کې ده الیوم په دې حالت کې نن ورځ نه یوم نه مراد دغه ساعت دی چې روح ته وځي په دغه ساعت کې چې د تاسو نه روح وځي ځونه تاسو ته سزا درکول کیږي عذاب الهونی د سخت عذاب ولی بما کنتم تقولون علی الله غیر الحق په دې وجه چې تاسو په جرأت سره د ځانه وینا کوله په الله باندې غیر الحق چې هغه اس تاسو سره مناسب او لایق نه وه ستا د انسان سره هغه مناسب نه وه او تا هغه وینا کوله وکنتم عن آیاتی تستکبرون او تاسو د الله د آیاتونو نه څه کول لوی م کوله بعض علما وایي چې الیوم نه مراد عذاب د برزخ دی چې په قبر کې الله دوی ته سزا ورکوي مخکې د دې نه چې محشر ته کې سزا ورکي او په جهنم ولقد جئتمونا فرادا کما خلقناکم اول مره وترکتم ما خولناکم وراء ظهورکم وما نرى معکم شفعاءکم الذين زعمتم انهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون ولقد جئتمونا فرادا دلته ذکر کوي د دې چې د اسبابو د استکبار تاسو هغه باندې ځان غټ غټ کوو زما تابعداران ډیر دي زما مریدان ډیر دي زما ملګری ډیر دي زما مالونه دي زما جایدادونه دي او دارنګي زما مشران داسې شته دي چې ما به خلاص کی الله وی الیوم نن ولقد جئتمونا فرادا دې کې اوس یره دا اخروی او بیان دی د پنځو حالاتو د قیامت ولقد جئتمونا فرادا قسم دي الله يقينا خام خارا زي بمونغا تا فرادا تنها زان لا فرادا ما منفردين عن الاموال والاولاد وما اثرتم من الدنيا نبدر سر مالي نب اولادي او نب د دنيا سشي د سري نب ملگري د سري نب كوم كياني تكي تنها يو از برازي قبر تديويسي ټول دنيا دوستان خپلوان یاران ملګری مال دولت در سره لاړ شي کله چې قبر ته کته کیږي نو یوازې یو کفن کې کته شي ولقد جئتمونا فرادا نو په ډله ټفله باندې مه ګمراه کیږه په یارانو دوستانو باندې اعتماد مه کوه په مال او دولت باندې اعتماد مه کوه په چوکۍ او ریاست باندې اعتماد مه کوه دا ټول پاتې کیږي ولقد جئتمونا فرادا ځان له یوازې برازي تبه او ست عمل وی بس
يتسوق بدا سرن مرادا جمد فريد لك أسير أو سارة كما خلقناكم أول مرة لك سنگا چه ما پیدا کری وي أول کرتی بدنیا کی تک تنها يوازي في حديث کی رازي رازي بد مخلوق باللا تا رازي حفاتن عراتن غرلا حفاتن پا خيبل بي عراتن بربن بي وغرلن سنت شوی بم نئی لك سنگا چه ده مورنا پیدا شي ام دا سی با رازي ولقد جئتمونا ولما وي دا اشاره دا حالت دا برزخ تا و دا قبر تا الله وي قبر تا تكي تنها را كوزيگي نمال شتا نولاد شتا ننو کران شتا نتابداران شتا نموريدان و پيران شتا نشاگردان شتا و نو استازان شتا و تركتم ما خولناكم وراء ظهوركم او پري خستل تاسو اغا مالونا اولادونا جاه و جلال خولناكم ما تاسو تدر گریو خوال اغا نعمتونو تاوی لکی گی چه اللہ انسان تاو ورکی مال او دولت جاو جایدات تا دنیوی نعمتونو و ترکتوم ما خوالناکم حدیث ده بخاری مسلم ده عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ما فرمائی قام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بموعظت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو وعظ کی وچت شو مسجد نبوی کی صحابو تیو فرمائل ایوہ الناس انکم تحشرون الاللہ حفاتا عراتا غرلا ای خلق عمل وکی عمل ایت شین پا کاری گی تاسب اللہ لورزی حفاتا پا خیبل بیستی عراتا بربن بیستی غرلا ناسونت کرشوی بیستی پیدا آیتو فرمائے کما بدأنا والخلق نعیده وعدا علینا انا کنا فاعلین لکه څنګه چې مې اول پیدا کړې وي داسې به بېته مال راځي دا وعده ده لازمي په ما باندې او موږ به دا کار ضرور کوو نو عایشې رضی الله تعالی عنها ورته ویل چې یا رسول الله دا به څنګه کېدی شي چې دا ټول به بربند وي الرجال والنساء جميعا ينظر بعضهم الى بعض سړي او ښځې به دغه ځای کې ګډوډي یو بل ته به ګوري دا به څنګه کېږي نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل الامر اشد من ان يهمهم ذلك اے عائشی تا تصفد دا الامر اشد من ان يهمهم دا قیامت دغا حالت دومره سخترین دی چې یو بد بل نه غافل کی سړی به دا سوچ نه کوي چې زه نری ماو سړی مو خزه به دا سوچ نه کوي چې دا خزه دا دا سړی دی نه دغه سوچونه فکرونه نشته هر سړی به په خپل ځانی او نفسی نفسی بوایي شهوات او خواهشات او ملذات ختم شي ولی ځکه سختی ده کنه دنیا کې چې کله په سختي په سړی راشي تنگ دستی په سړی راشي دا غنه اولاد میری دا غنه خزه میری دا غنه هر څه یری شهوات او خواهشات نه وي نو د آخرت هغه سخت او یره خو هغه څه وي هغه کې به چاته څه پته ولګي چې زه نری مو دا خزه الله وی لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه هر سړی به په خپل ځان باندې اخته وي وتركتم ما خولناكم او پاتشو د تاسو نه هغه چې موږ در کړی ورا ظهورکم شاته په دنیا کې یو داغ د زړی د کجوري امر دې چې ځان سره رانه وړل جبونه د الله تعالی شکرل جامې د نویستي ولې یو چادر او چپړې د نویستي په یو ټوټه کې راته او کړو خبرته ورکته تا سره چې پات نن وې دنیا دا دنیا دا په دې دنیا باندې دي ځان کافر کو ایمان نه دي ځان خلاص کو مونږ د ختم شو عبادت بندگی دی پری خوستا شپش و اورش و دنیا بس الهان دی الله وی دسی وخت بر عاشی چې دا بدر سر اسم نه و ترکتم ما خولناکم وراء ظهورکم صحیح حدیث کې راغلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یقول ابن ادم مالی مالی انسان وی یقول ابن ادم يقول ابن آدم ابن آدم وای مالی مالی زما مال زما مال دی دا زما مال دی او دا زما مال دی د دې مالک زیما او د دې مالک زیما وهلک من مالک ای کمبخت لک سوچو کستا مال چیرته دی استعمال استعمال په دې دنیا کې نشته الا ما اکلت فافنیت مگر هغه دی چې ودی خوړو خلاص او لبستا فابلیت یا دی واغست او زول دیکو
او تصدقتا فامزهید یادید الله پلا رکی ورکو د ځان د پار دی ولېګو وما سوا ذالک د دې دریون اخوا نور فهو ذاهب داد مال والا بزی وتارکه للناس پری دی بد ځان نور است خلقو تا حساب کتاب بد د سره کی حساب بد تا سره کی وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم انهم فيكم شركاء الله ويد سهالت کی براشی بیا بد تو ما چستا غ شفاعت شو چتا داوی کولی چدا زما بسخت کی اوتنگ کی پکاری ندی نا غټ سخت اوتنگ بلشتا شفعاء معبودان تدی چې دنیا کی اغه ته تمل لرلا چې په اخرت کې به مونږ خلاص کی زمون سفارش به الله ته وکي چې دې تخفل حاجتونه غوختل په دې عقیده وا چې دې د الله سره برخه لري د الله په صفاتونو کې او په عبادتو کې د الله د پاره دی الله سره شریکول وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم انهم فيكم شركاء فيكم کی اشاره د جستا په مال کې ستا په اولاد کې داغه نظر منختی وي داغه د پاره بدی په مال کې نظر نیاز منو داغه د پاره بدی منډه تر لیواله لقد تقطع بينكم الله هی ټولی واسطی پریکړشوي ټولی واسطی پریکړشوي تاسو مینس کې تقطع ما بينكم من الاسباب والوصلات تاسو په مینس کې هغه تعلقات او انډیواله نه راشه درشه ختمه شو وضل عنكم ما كنتم تزعمون لال الباتشو اغاد زانا تدروغو خبري جي تاسو بغمانونا كول ضل دا ترقيد دا ما قبلنا بالفرض كتقطو ونشي نوم مقصد برباد دي زكا جدا بورقشي وضل عنهم ورقشو دو دينا وضل عنكم ما كنتم تزعمون تاسو نن لاړ ختم شو هغه چې تاسو کوم امید ساته د دې په باره کې دا سورت بقره کې مخکې تیر شو یو سور شپږ شپېته و شپېته استبر الذين تبعوك چې دا خره با سره جدا کیږي را د دنیا انډیوالۍ چې د الله د دین نه علاوه جوړې شوې دي دا به ختمیږي وتقطعت بهم الاسباب اسباب به بدی باندې ختمي اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين معجزه طول جهان تهر منكر تابتلا دادن عسل خبر فكي شميلا فخا معجزه طول جهان تهر منكر تابتلا دادن عسل خبر فكي شميلا فخا دادن عسل خبر فكي شميلا فخا.